د سړک د بنسټیزو چارو تر سره کولو ته د زمینې برابرولو په موخه د دیارلسمې ناحیې اړوند له امید سبز ښارګوټي څخه تر برچي او بیا تر قلعه قاضي پورې د نوې نښلوونکي سړک د جوړولو پر وړاندې د خنډونو او استملاکي ملکیتونو د پاکولو چارې دوام لري. د دیارلسمې ناحیې رئیس مولوي عبدالصمد عابد په دې اړه وویل د یاد سړک په اوږدو کې 1500 ملکیتونه تر استملاک لاندې دي چې د قانون له مخې به یې مالکانو ته بدیل حقونه ورکړل شي. دې کې تقریبا 1500 جایداد ده چې هغه کارونه د استملاک یې تقریبا ډېر تکمیل شوي دي، لږ لږ پاتې دي. د هغه به انشاءالله استملاک او هغه خساره به هم ورکوي د کابل ښاروالۍ چې د کوم چا تثبیتي ملکیت وسو. هغه پروسه د تثبیت ملکیت اوس الحمدلله ښه په جدي توګه روانه ده چې دا ختمه سول انشاءالله د دې خساره به ورکوي. څه مشکل نشته د سړک په مسیر کې، د سړک کارونه ښه په جدي توګه روان دي. د ډیزاین له مخې دغه سړک له امید سبز ښارګوټي څخه تر عرفاني سړک پورې 3843 متره اوږدوالی او 1500 متره سور او بیا تر قلعه قاضي سیمې یا حلقوي سړک تر اوږدو پورې 1146 متره اوږدوالی او 40 متره سور لري چې چارې به یې د 40 میاشتو په موده کې په بنسټیزه توګه بشپړې شي. د دې سړک په جوړېدو سره به ښاریانو ته د تګ راتګ په برخه کې ګڼ شمېر اسانتیاوې رامنځته او په ترافیکي ګڼه ګوڼه کې به د پام وړ کموالی راشي. سړک تېر مشه، مردم راحتر مشه، خوبتر مشه. ما از امارت اسلامي خیلی راضي او خوشنده. تشکر از امارت اسلامي. سړک تېر مشه بلی کل منفعت مردم است. ما بسیار خوش هستم این سړک جوړ مشه و برای مردم یک سهولت ایجاد مشه. سابق ما از دوغاباد ما رفتیم طرف شهرک، یک ساعت را بود، رابندون بود، بسیار شلوغ بود. دیگه سرک که جور میشه برای مردم خوبه، را راوشه، جدا میشه، سرک جدا میشه، مردم راحته، از شهرک میتونه ده 5 دقیقه ده برچی بیا. لزان رتگرانه